ستړي مسې ورځ مو خیر زه له منم ټول خو سي سيادت مو ټول خو وي او ونه مو خیر سره په کړی وینم زه بدل دی تاسو ټول ډیر خرغلې دې زه ته هم خرغلې او تیرونه یو غږ ته هم خرغلې مونن همغه بحث د پوزټیویزم بحث خپل موضوع ځانګړي کړی و خپل یادښتونه مې نیولې و نن د اګوست کونت د نظریاتو په رڼا کې دوه زمینی بحثونه د دوو موضوعاتو په رابطه کوو یو د اګوست کونت د نظریې د مخې حکومت او سیاست او بل اقتصاد که څه هم هر یو ډېر زیات لوی دی ولې په هغه کچه مطرح کوو چې اوس کولی پرې باندې بحث وکړو دیالوګ وکړو پرې باندې او د هغه نظریاتو ته په کتو سره اقتصادي او سیاسي لیدلوري وګورو او بحث باندې وکړو مثلا ځینې مهمې پوښتنې د اګوست کونت په ټولنپوهنیزه فلسفه کې یو بحث کې مطرح دی چې هغه راجع کېږي کیدای شي سیاست پورې کیدای شي راجع کېږي په اقتصاد پورې حکومت پورې دولت جوړونې پورې کوم ډول حکومت د اګوست کونت په نظریه کې حکومت ګڼل سوی دی اصلي تصور یا تصویر د حکومت کوم یو دی هلته دولت څنګه منځ ته راځي د اګوست کونت په نظریه کې څومره منل شوی دی کار د اګوست کونت په نظریه کې څه شی دی د اقتصاد جامع شناسي دی د اګوست کونت نن په همدې سره بحث کوو او کوشش کوو چې د اقتصاد د جامع اقتصاد د ټولنپوهنې په حوزه کې یوه برخه چې هغه د ټولنیز خوندیتوب برخه ده دا اصطلاح زه ورته کاروم زه نه پوهېږم څومره دقیقه ده راسره کولی شئ د ژورنالیزم او ادبیاتو محصلین مرسته وکړي چې تأمین اجتماعي یا ټولنیز تأمین موږ د امنیت یا تأمین کلمه د ځینو هغو ګواښونو په رابطه کاروو چې یو خو یې فقط استخباراتي معنا ده چې فزیکي امنیت دی سیاسي امنیت دی د قدرت په رابطه ټولنیز امنیت یعنی د اړیکو او ټولنه کې د ژوند کولو تهدیدات به کم وي یا نه وي اما دا هم کولی شو اقتصاد ته ویسو هلته یعنی ټولنیز اقتصادي خوندیتوب یعنی په ټولنیز ژوند کې د اقتصادي امکاناتو د درلودلو تضمین په دغه معنا سره دا د اګوست کونت په نظر کې ګورو ځکه فرانسه په دې هکله باندې یو ځانګړې تجربه لري هلته بیمه د ژوند د ټولنیز ژوند بیمه په اقتصاد کې واقع کېږي دا بیخي متفاوته ده له نورو ځایونو هم سیاست سره یو رابطه لري هم ټولنپوهنې سره او خصوصا همدا مسله خو بیمه خو په مثلا په اقتصاد کې مطرح ده له دې یو مهم شی زده کوو هغه دا چې زموږ په ټولنه کې په دغه ټولنه کې چې یو عملا کوم شی چې زده کوو هغه دا دی چې څنګه اوسو کولی د سپما ټولنیزو افکارو ته ورسېږو د بیمې ټولنیزو وضعیتونو ته ورسېږو چې اوسو کولی د ټولنې لخوا د خپل د اقتصاد د خپل د وطن په اقتصاد کې یا پرمختګ کې برخه واخلو دی عملي برخه اما نظري برخه د اګوست کونت په بحثونو باندې پوهېدل دي نو هلته موږ فقط غواړو وپوهېږو چې اګوست کونت غواړي په اقتصاد کې مسله څنګه مطرح کړي د مثلا یو مهم مورد خصوصي مالکیت دی اقتصاد کې خصوصي مالکیت د اګوست کونت په کوم نظر ګوري څومره ورته قایل دی تاسو به د اقتصاد پوهانو نظریات راخیستي د مواسب کېدای شي په دې هکله باندې خپل بحث او خبرې ولري هغه کسانو چې اقتصاد ویلی تاسو به په اقتصاد کې ویلي چې اقتصاد متخصصین د ټولنې د پرمختګ لپاره د مالي او اقتصادي پرمختګ لپاره یا د افرادو په هغه معنا چې په اقتصاد کې مطرح دي د افرادو د ژوند د تأمین لپاره یا د دوی د ګټې لپاره چې یو مسأله ده د منفعت لپاره هغه جوړښتونه او هغه طرحې او فرمولونه وړاندې کوي چې یو پکې بیمه ده مثلا یو پکې کار ده یو پکې مثلا خصوصي مالکیت ده د اقتصاد له نظره دا شیان بېله معنا ورکوي اما د ټولنپوهنې له نظره بېله معنا ورکوي ټولنپوهنه خپل قاعده کې دې مسئلې ته ګوري ښه دا ابتدایي خبرې وې زه هیله منم چې اوسو کولی یو ډېر ښه بحث وکړو په دې کې هم تاسو کولی شئ ګډون وکړئ زه غواړم دا بحث د ډېر انتظایي ډول نه مطرح کړم او رایې ولو خپلې ټولنې ته انتظایي برخه یې هماغه نظري برخه یې ټوله د اګوست کونت فلسفې پورې مربوطه ده د هغه باورونو پورې ورګرځي چې نیمایي بحث مو دی نیمایي نور په خپل ټولنه کې وګورو او هماغه نظریه لږ تر لږه دلته باندې بحث وکړو چې څومره ټولنه کې زموږ په فردي لحاظ افرادو کې په جوړښتونو کې په عرف کې دا ظرفیت شته چې د اقتصادي سپما له مخې ټولنیز خوندیتوب منځته راشي یو کس چې په دې ټولنه کې ژوند کوي د عمر هغه برخه یې چې بیا کار نه کوي عاید نه لري څنګه باید تیر شي د دې بحثونو او د دې نظریاتو په رڼا کې ښه پیل مو دا و
مونږ د اگست کونت بحثونه تر یو لیکچر کې مو وویل چې د څوک د ژوند معرفي کې د پیدایښت او ښار او زده کړې او د ژوند په لومړنیو تجربو باندې مو خبرې وکړې. د ده ډېرې مهمې نظریې او طرحې دي چې هغه سره د دې چې اگست کونت پوهنتوني شخصیت نه دی، یعنې دی هېڅکله پوهنتون ته نه دی ورغلی، استاد شوی نه دی، هغسې یو مقاوم موقف نه لري، اما نظریات بیا هم فوق العاده د تحلیل او د بحث وړ دي. ځانګړې اغېزې په تاریخ کې د معرفت تاریخ کې درلودلې دي. اما یو خاصیت لري چې دغه اوسنی بحث په همدې خاصیت سره پیلو، د اگست کونت نظریات ډېر لوی دي. په څه معنی لوی دي؟ لویوالی دلته مثبت صفت نه دی، یعنې په دې خاطر نه چې ټول شیان ځان سره راجمع کوي، اما په داسې یوه سطحه کې مطرح دي هغه چې په فردي ډول سره په وړه او کوچنۍ ټولنپېژندنه کې په اسانه نه شي مطرح کولی. مثلا دی د ډېر لوی لوی جوړښتونو په هکله خبرې کوي، دی د ټولې ټولنې د حاکمو قوانینو په هکله خبرې کوي. حال دا چې که تاسو دا وویشئ او غواړئ پکې تغییر راولئ، مثلا د اگست کونت نظریې راواخلئ چې څنګه مونږ عمل پرې باندې وکړو، څنګه یې ټولنې ته خپل راوړو، دا نظریه څنګه یې تطبیق کړو، هلته بیا سخته کېږي چې تاسو یې خپله ټولنه اول تشخیص کوئ، دغه لوی قالب نه د خپل د ټولنې قالبونه تشخیص کوئ او بیا سره یې مچ کوئ، یو بل سره یې وتړئ. دغه ځای کې سخته کېږي او خپلې ستونزې هم درلودلی شي. درې کچې لرو د تحلیلونو همیشه په ټولنپوهنه کې هم داسې ده. یو هغه کچه ده چې تاسو لوی ټولنې فقط په نظر کې نیسئ، ټوله ټولنه، مثلا وای افغاني ټولنه، ترکی ټولنه، ایرانی ټولنه، شرقي ټولنه، دا له ډېره لویه معنا باندې شرقي ټولنه، غربي ټولنه، دې کې نور ډېر زیات پراخ بحثونه مطرح دي. د همدې مفهوم په توضیح کې ډېر زیاتې خبرې شته. ده دا یوه کچه ده. دوهمه کچه د بنسټونو ده. مثلا ټولنه کې دننه شپږ یو یا اته د ځینو ټولنپوهانو په نظر لس، د ځینو په نظر دوه درې اساسي بنسټونه موجود دي. مثلا هره ټولنه له ډېرو اساسي بنسټونو جوړه ده. بنسټ په ټولنپوهنه کې یو خاصه معنا لري، نه دغه رسمي او مدیریتي چې تاسو د ځینو ځایو کې اورېدلي یا اخیستي مو دي. مثلا ټولنپوهان وایي دین یو بنسټ دی د ټولنې، دا د ټولنې یو خاصې مجموعې ضرورتونو ته، اړتیاو ته، پوښتنو ته رسیدګي کوي. دا بنسټ د مخکې نه موجود دی، په یو ټولنه کې یو ډول، په بل ټولنه کې بل ډول، په بل ټولنه کې بل ډول. هرې ټولنه کې خپله څیره لري او خپل شکل لري. عین شکل مثلا تعلیم و تربیه، ښوونه او روزنه یو بنسټ ده په هرې ټولنه کې. دا که رسمي تاسو وزارتونه ورته ولرئ که ونه لرئ، دا یو بنسټ ده. په کورنۍ کې، د ټولنې په فضا کې، د باندې دولت لخوا، په رسمیاتو کې، په ټول ژوند کې، په ټولنیز ژوند کې تاسو د تعلیم او تربیه په نامه باندې په یو لویه معنا یو بنسټ لرئ. یعنی همیشه یو شی ټولنې ته ورکوئ، یو شی اخلئ، هغه چې اخلئ هغه په تربیه کې حسابېږي درته. هغه که هر څه وي، ژبه مثلا په ډېر عادي ډول سره زموږ د ټولنې د ښوونیز بنسټ پورې اړوند ده چې مونږ زده کړې ده، صحیح دی. اقتصاد هم یو بنسټ دی. اقتصاد د ټولنې د اقتصادي پرمختګ یا د مالي ضرورتونو او مادي فعالیتونو د تنظیم، مدیریت، پرمختګ، همغږي کولو، اړتیاوو پېژندلو، لاملونو پېژندلو، جوړښتونو پېژندلو، دې پورې مربوط ده. اقتصاد هم یو اساسي بنسټ دی د ټولنې. همداسې پنځه شپږ بنسټ، سیاست هم مثلا همداسې یو بنسټ دی، کورنۍ یو بنسټ دی. دا دوهمه کچه ده د ټولنپوهنې د بحثونو. لویه د ټولنې په کچه باندې و، وړه د بنسټونو په کچه باندې بحث مطرح کېږي. مثلا کولی شي ټولنپوهان ووایي چې مونږ په یوې ټولنه کې د دوو بنسټونو، د دریو بنسټونو پرتلیزه مطالعه کوو. د اگست کونت د نظریې له مخې پرتلیزه مطالعه، یعنې دین ته څه وګوري چې ټولنې ته څه ورکوي، مثلا سیاست وګوري چې ټولنې ته څه ورکوي، سیاست څومره متاثر کېږي د دې ټولنې نه، مثلا دین څومره متاثر کېږي د دې ټولنې نه، کوم ډول تعامل د دې دواړو ترمنځ موجود دی. دا هغه کچه ده چې تاسو دوهمه کچه یا منځنۍ کچه ورته ویلی شئ د ټولنپوهنې بحثونه په هکله مطرح دي په دې ځای کې. وړه کچه چې ده، هغه واړه جوړښتونه او ساختارونه دي چې په افرادو پورې راګرځي او په وړې وړه ټولنپوهنه هم ورته وایي. ابتدایي د ټولنې ابتدایي جوړښت او ابتدایي حلقه، یعنې کورنۍ، مونږ د دې ټولنې غړي یو، اما د دې مخکې چې د دې ټولنې غړي یاستو د خپلې کورنۍ غړي یو، د کورنۍ له لارې نه د ټولنې غړي یو. د کورنۍ زمونږ په دې ادبیاتو کې، په دې اصطلاحاتو کې شته، کنه وایي چې مونږ دغسې ځوانان غواړو ټولنې ته تقدیم کړو، ټولنې ته وړاندې کړو. دقیقا ټولنپوهنیزه معنا ده. یعنې ټولنه، کورنۍ خپله دنده ګڼي چې
د ټولنې یو ضرورت لږ تر لږه چې د افرادو تقدیمول دي هغه رفع کړي. هره کورنۍ د ټولنپوهنې له نظره، هر پلار او مور د بل هیڅ شي په رابطه، فیزیولوژیک بحث نه دی، بیولوژیک هم نه دی، رواني هم نه دی، فقط د ټولنې په رابطه ځان مسؤول احساسوي، غواړي چې دا ټولنه دوام پیدا کړي، دا یې په ناخداګاه کې یا مکلف دی چې د ټولنې په دوام کې ونډه واخلي، د کورنۍ غړي تولیدوي ماشومان او مسؤلیت یې غړي ویروزي. یعنې موږ تاسو ټول یا هر هغه کسان چې پلونه میندې دي په دې ټولنه کې د وړو د کوچنیانو د نوي نسل د وړاندې کولو یا د راتلونکي ټولنې د جوړولو ونډه لري، برخه لري او مکلفیت لري. همدا یې کار دی له ټولنیز اړخه. دغسې ده، بس دا بله وړه کچه ده. ښه، په دې خاطر چې دا بحثونه د انتزاعي او د سطحي یا د واقعي کچې تر منځ را کم سي، یعنی موږ وسو کولی عمل وکړو، باید په لویې کچه باندې مطرح نه وي معمولا، یا د لویو نظریاتو نه چې د ټولنې په هکله مطرح دي، بیا د بنسټونو په رابطه مطرح دي، موږ یې وسو کولی وړه یې کړو د فرد سطح ته، د کورنۍ سطح ته راوړو تر څو تطبیق یې کړو. د لویو نظریاتو نقص دا دی چې که تاسو نقد هم کوئ، باید ډېر لوی نقد باندې وکړئ، که یې منئ هم ستاسو ټول جهان بینۍ کې تغییر غواړي راولي او ورسره یو ډول نه لانجه کې پاتې کیږئ. ځکه د لویو بحثونو مثبت او منفي خاصیتونه زمونږ د وړې کچې سره نه مقایسه کیږي. موږ په وړه حلقه کې خپل که ځینې مثبت او منفي ارزښتونه، اخلاقیات، توانمندۍ، عقلاني دستورات یا اخلاقي دستورات دا لرو، او د دې یا علمي توانمندي لرو، یا غواړو په دې باندې هغه لویو نظریاتو سره ارتباط ونیسو او نقد یې کړو، یا مثلا ډیالوګ ورسره وکړو، په فردي لحاظ ورسره مشکل سره مخ کیږو. په همدې ترتیب د اګوست کونت په رابطه دا خبره ډېره صدق کوي. هغه خپل بحث د ټولې ټولنې په کچه مطرح کوي، او حتی د عمر په آخر کې خو دعوا کوي چې زه د نړۍ پیغمبر یم، زه پیغمبر یم او د ټول بشریت لپاره زه غواړم طرحه ورکړم او ووایم چې تاسو څنګه ژوند وکړئ. څه وویل دغه ښه اوس د اګوست کونت د نظریاتو په رڼا کې ښه درغې مخکې فرانسا د خپل اقتصادي ټولن پیژندنه کې په دې یو نیمه دوو پیړیو کې د اګوست کونت د ژوند نه له دې خواته ځینې تجربې لري. د هغې تجربې ځینې بېلګې دا دي، مثلا دوی د اقتصادي خوندیتوب یا همدغه تأمین اجتماعي ټولنیز تأمین یا ټولنیز خوندیتوب چې د اقتصاد له نظره مطرح دی، په ساده ژبه باندې یعنې موږ و تاسې په ټولنه کې یو وخت خپل د کار په جریان کې دومره عواید ولرو او داسې وضعیت سره په ارتباط کې اوسو د ټولنې او د دولت او د بنسټونو چې د خپل د عمر هغه برخه کې چې کار نه کوو له اقتصادي اړخه او ټولنیز اړخه مشکل سره مخ نه شو، زموږ ژوند ښه په مخ لاړ سي د مصارف برخه کې اقتصاد نظری ده. ښه، دلته نشي کېدی تاسو اقتصادي خوندیتوب یو شخصي او فردي مسله وګڼئ. اول دا نشي کېدلی په هغه کچه کې چې مطرح کوو او ضرورت ده چې باید مطرح شي په ټولنیز لحاظ، شخصي او فردي باید نه وي. په څو دلایلو باندې دا مسله ده. شخصي او فردي کېدل دی هغه د بیمې یا بیمه خو بیا وروسته پیدا شوې ده په یو خاصه معنا سره وروسته اقتصاد کې چې ده هغه بېله ده. د همدغې ټولنیز خوندیتوب شخصي کول یا فردي کول چې هر یو کس وسي کولی خپل ځان ته د راتلونکي اقتصادي ښه وضعیت یا تضمین سپماو کړي، دا خپل ځان سره خپل نواقص لري له ټولنیز اړخه. ځکه د ټولنیز اړخه تاسو هر یو فرد بیل نشئ مطرح کولی، که دی بېله ونډه خپل ځان دپاره واخلي بیا هم زما د خبرې مغالطه ونیسي د ځینو نورو برخو سره. که دی په اقتصادي برخه کې یوازې بېله برخه واخلي، بېله ونډه واخلي، دا کولی سي ټولنه له هغو ډېرو نورو تحلیلونو سره نږدې کړي چې طبقاتي دي، تفاوت په ټولنه کې ډېر کړي او ځینې نور نواقص دلته لري. نن د حاکم لیدلوري له مخې چې بیمه کې مطرح دی او په ټولنیز تأمین کې د جامعه شناسۍ له نظره مطرح دی، دا مسئله باید اجتماعي واوسي نه فردي. اجتماعي واوسي، ځان د ټولنې په رابطه باید تاسو مکلف وګڼئ، نه یوازې د خپل شخص په رابطه. تاسو د ټولنې په رابطه باید ځان مکلف وګڼئ تر څو په د ټولنې په اقتصادي تأمین کې یا اقتصادي خوندیتوب کې ونډه واخلئ، هر یو کس دغسې. بله، همدا مسئله نن د دولتونو لپاره هم ډېره مهمه ده. دولتونه هم د فقیرو، شتمنو یا منځنیو پیروانو یا خلکو سره مخ دي، تابعیانو سره مخ دي، ولس او ملت سره. یا ملتونه د دولتونو لپاره
خاص خاص تعریفونه لري اقتصادي جامعه ټولنپوهنیز اقتصادي تعریفونه زموږ دولت د کوم یو ملت واکمن دی د فقیر ملت د غنی ملت یا شتمن ملت د کوم ډول ملت د دولتونو لپاره ډیر زیات مهمه ده د حکومتونو او دولتونو لپاره په دې خاطر هم د اقتصادي خوندیتوب مسله جدي نیول کیږي د هر ټولنې جوړښتونه د خپل قالبونو په کچه چې دا واضح ده اجازه ورکوي هم شکل ورکوي هم شدت او ضعف ورکوي هم انرژي ورکوي هم کولی شي ورته د مخالفت او یا د توافق منطق منځته راوړي دا ټولنه منځته راوړي چې تاسو بیمه ولرئ که ونه لرئ اقتصادي تضمین او تأمین ولرئ که ونه لرئ او که وی لرئ په کوم استدلال کوم ډول څرنګه ورته رسیدګي وکړئ دا د ټولنې اخلاق او ټولنیزه روحیه په اقتصادي فعالیتونو باندې ډېر تاثیر لري زمون ډېر جدي بیلګې شته ده که څه هم دا بحث باید آخر ته پرېږدم زمون ځینې اوچتې بیلګې شته ده چې سرد دی چې زمون ټولنه زمون ملت یا زمون د ټولنې وګړي په ټوله کې له اقتصادي اړخه ډېر ښه نه دي اما دوی د خپل ژوند د پرمختګ په برخه کې اقتصادي مدیریت په دې خاطر چې نه لري ځینو ځایونو کې ډېر غیر ضروري اخلاقي لګښتونه کوي یعنی په دې خاطر چې اخلاق د ټولنې په رابطه ورته وایي چې ته لګښت وکړه سرد دی چې د پیسې نه لري باید هغه لګښت وکړي او کوي یې دا په ټوله کې په ټوله ټولنه کې تاسو په نظر کې ونیسئ ضرر کوي ټولنه ورسره مونږ د ټولنې لپاره پرداخت کوو مونږ د ټولنې لپاره پرداخت کوو اما د ټولنې لپاره پرداخت باید په کوم شرایطو په کوم وضعیت او په کوم اخلاقیاتو مثلا د کوم ارزښتونو او معیارونو سره برابر وي د ټولنه کله خپل ستاندرد حالت اخلي هغه ځای کې د پرمختګ هغه خط نه ور اخوا ته یا لږ تر لږ مطلوب وضعیت ته په روان حالت کې وي دا ټولنیز وضعیت ته نه وي معمولا هغه ټولنه چې خپله داخلي فشار ډېر لري عرف نه دی مثلا چنل شوی نه دی په یو بل معنا نوی شوی نه دی د اقتصادي مسایلو په رابطه د ژوند اقتصادي تأمین او ټولنیز تأمین یا خوندیتوب په راتلونکي کې مشکل سره مخ دی ورکوي همدې لپاره په همداسې ټولنه کې مثلا د تګدۍ او ګدایګرۍ مثلا مطرح کیږي د سوال کولو مثلا مطرح کیږي قرض په کومو ټولنو کې څه ډول دی د ټولنیز بحث موجود دی څومره موږ کولی شو په دغه جوړښتونو کې چې یاستو دغو مسایلو ته رسیدګي وکړو چې تر څو په ټوله کې هیواد ټولنه مثلا وګړي اقتصادي پرمختګ وکړي د ژوند دویمه نیمایي برخه یا هر هغه وخت چې د مشکل سره مخ کیږي له اقتصادي نظره ورته خوندیتوب لري تأمین سي نن د ټولنیز خوندیتوب مسأله په قوانینو کې هم شامله ده د ځینو دولتونو حکومتونو او د ځینو ملتونو اساسي قوانینو کې شامل شوې ده او ځای ورکړل شوی دی همداسې هم د بشري حقوقو په اعلامیه کې هم په نړیواله اعلامیه کې چې د بشري حقوقو په رابطه سته په هغه کې هم ده د ټولنیز خوندیتوب مسأله مطرح شوې ده تضمین دوویشتمه ماده ده فکر کوم وایي چې هر یو کس حق لري چې د خپل ځان لپاره د خپل د عمر د راتلونکي لپاره د حقوقي اجتماعي فرهنګي شخصیت سره برابر او موقف سره برابر خپل هغه ولري ټولنیز خوندیتوب ولري زه دغه ابتدایي د فرانسې مسیر تاسو ته په دې هغه کې ښیم متن کې دغه وروسته د اګوست کونت نظریه د فرانسې ټول اصلي بدلون خو د هغه وروسته سوی دی د فرانسوي انقلاب د فرانسې د انقلاب وروسته سوی دی د انقلاب نه وروسته ټول لیدلوري بدل سوی دی د هغې څنګ اقتصادي لیدلوری هم بدل سوی دی څومره لګښت څرنګه لګښت په څه شي باندې لګښت کوم عواید څرنګه عواید د کوم ځنه عواید او څومره عواید زه نه پوهېږم که څېړنه وشي کیدای شي دا هم معلومه کړي چې انسانان په کومې کچې کومې ټولنې په کومې کچې باندې غوښتنې لري اقتصادي غوښتنې کومې ټولنې په کومې کچې باندې هغه لري لږ ضرورت احساسوي چې ډېر ولري له اقتصادي اړخه زه نه ورته اصطلاح نه لرم په دې خاطر نه پوهېږم څه ووایم ځینې ټولنې دي چې کیدای شي ډېر راحته د خپلو ضرورتونو سره مثلا د خپلو ډېر مثلا فقر دی په یو معنا سره فقر حاکم دی اما دوی ډېر نه احساسوي یا که احساسوي هم ورسره ستونزه نه لري ستونزه ورسره نه لري یا بعضې نورې ټولنې دي چې ډېر غواړي غوښتنې پکې ډېرې دي کچه د غوښتنو زیاته ده اقتصادي دا هم ټولنیز بدلونونه دي زما د هند تجربه راته ډېره جالبه وه هند کې فقر ډېر زیات دی سره ده چې هند وایي څوم مملکت دی زه نه پوهېږم د اقتصادي اړخه شپږم اووم که درېیم داسې زه مې واورېدل شپږم دی هند کې ډېر زیات فقر دی
اما د ټولنیز جوړښتونه داسې ارشیوي دي هم ټولنه داسې ویشل شوې ده داسې ویشل شوې ده لکه ستون ستون تاسو ویشئ هم ټولنه داسې ویشل شوې ده هغه پورته چې دي هغوی به کیدای شي دا مسایلو باندې هم پوهیږي هم ورته رسیدګي کوي هم مدیریت کوي او هم د هند تعریف وړاندې کوي نړۍ ته چې مثلا هند پرمختللی مملکت دی ښکته چې راسئ هر څومره چې ښکته راځئ خلکو ته فقر حاکم دی ولې دا فقر ډېر جالبه دی مثلا هلته خلک شکایت نه کوي د دې نه یعنې برعکس د هغو دی برعکس د ځینو نورو فقیرو هیوادونو هغه هیواد هغه ټولنه باید سرمایهداره ټولنه وي اوس دیني اصطلاح ده قانع قانع یعنی په همغه چې لري په همغه باندې ځان باید عیار کړي او راضي کړي صحیح ده اما دا ټولنیز اړخه کیدای شي ډېر سم نه وي ځکه انسانان د اړتیاو او ضرورتونو په سرې او شیبه په شیبه بدلیدلو په کې دي په معرض کې واقع دي هر شیبه اړتیاوې بدلیږي زیاتیږي هر شیبه اړتیاوې ورته تشخیص کیږي ټولنیز وضعیت یې داسې ځای ته بیایي چې د خپل ضرورتونه ګوري یو وخت کې مثلا تاسو یو رقم لباس اغوندئ بل وخت کې چې خپل موقف هم وکته چې زه په ټولنه کې بل څوک یم بیا بل ډول لباس اغوندئ که نه بل موټر کې ګرځئ مثلا نورو لارو کې ګرځئ نورو وختونو کې ګرځئ بل رقم موبایل اخلئ بل رقم بوټونه اغوندئ دا خو ټول فرق کوي که نه صحیح دی دا همدغه ټولنه ده چې ورکوي ورته اما څنګه ټولنه کولی شي داسې یو وضعیت منځته راوړي چې اکثریت په کې څه ونه لري اما اکثریت هم څه ونه وایي دا هم یو ټولنیز وضعیت دی که نه او ما په هند کې زما لپاره ډېر جالبه و دلته مونږ معمولا مثلا ځینو ټولنه کې د فقر د وجې نه چې همدغسې کېږي اکثریت لاندې څه نه لري جرایم زیاتیږي په کې د قوانینو هنجرونو قواعدو ماتېدنه زیاتیږي په کې ځکه خلک باید د خپل ضرورتونو د رفع کولو لپاره ځینې جوړښتونه مات کړي هغه د قوانینو نه تیری دی مثلا د خلکو په مال باندې ورتګ دی د نورو شتمنیو نه استفاده کول دي فساد دی مثلا نور هر شی زمونږ په ټولنه کې وایي فساد ډېر زیات دی نه پوهېږم معیار څومره دی د نړۍ په کچه باندې مونږ څوم مملکت یو زه نه منم ولې په هر حال کېدای شي دغسې له ځینو ځینو نظرونو نه د ټولنیز اړخه هغه کسانو چې څېړل ده دوی استدلال ورته ولري زه فکر کوم مونږ د خپل ټولنې په رابطه کې څوک زمونږ د ټولنې په رابطه کې وغواړي خبرې وکړو د وړې کچې د منځنۍ کچې او د لویې کچې تفکیک ښه نه دی په درې وړو کې مونږ فساد لرو که داسې وایي چې مثلا په لوړ کې چې ضرورتونه یې رفع شوي دي هغوی کې مونږ مثلا فساد نه درلودی بیا مونږ ویلي وو چې دا فقر دی یوازې مثلا لاندې فقر دی چې دا خلک فساد او مثلا هغه ته وده کوي کله چې تاسو مثلا د لوړو کسانو چې میلیون میلیون ډالر لري هغوی بیا فساد کوي بیا خو دا نه شي مطرح کولی بیا فقر نه دی په دې معنا حاکم بیا بل معنا باندې فقر دی په هر حال د دې بحث اوس دلته ځای نه دی ښه د ژوند د تیرولو لړۍ په ټولنه کې د هرې ټولنې د ژوند اسلوب او سبک پورې مربوط د لایف سټایل او دا لایف سټایل یا د ژوند اسلوب دا هم د ټولنې نه اخیستل کیږي ټولنه یې ورکوي هغه کې هم تقسیمات د دې شته ده چې څومره لګښت په کومه برخه کې څنګه وشي څنګه عاید ولري څومره کار وکړي کار ته په کوم نظر وګوري یو مونږ یو مشهور جامعه شناس لرو ماکس ویبر هغه یو کتاب لري د سرمایه‌داری روحیه او د پروتستانت اخلاق تاسو په یاد د کوم یو چا سره لوستی چا هم لوست کوم یو لوستی دا کتاب غورچان خو مې اخیستی چیرته م لوستلی په هکله به م اورېدلي دا کتاب راځي دوه شی بررسي کوي دوه متغیره دي اقتصادي او سرمایه‌داری وده څنګه کیږي له دیني روحیه سره چې یو څوک چې کومې کچې پورې کوم ډول دینداره دی څنګه کولی شي اقتصادي وده وکړي د دین یو خاص ډول تعبیر دی کالوینیز هم یو مذهبي برداشت دی چې هغه اقتصادي وده په تړاو هغه لري بحثونه لري دلته د ژوند د تیروي مثلا هم داسې ده مثلا تاسو د ژوند د تیرولو سبکونه چې ژوند څنګه څلېرویشت ساعته څنګه شپې ورځې څنګه اونۍ څنګه کلونه تیروو د خپلو اړتیاوو سره د خپلو عوایدو سره د خپلو ضرورتونو سره څنګه ځان برابرو عیارو ورځې څنګه ورسره تیروو څنګه خپل ځان روز ورسره عیارو لحظه په لحظه مطرح کولی سئ کال په کال مطرح کولی سئ په دغو کې د اقتصادي ودې په سر باندې د اقتصادي عوایدو په سر باندې او د اقتصادي ژوند او ټولنیز خوندیتوب په سر باندې اغه لاملونه تشخیصولی شي چې تاثیر لري په هر یو سبکې کیدلی شي نور نور لاملونه تاثیر ولري هر څومره چې دا اقتصادي هغه لوړیږي ځینې ځینو څېړنو کې دي چې اقتصادي امکانات د یو چا لوړیږي هغه باندې ځانګړي او شفاف جوړښتونه د ټولنې تاثیر کوي ډېر ځانګړي ډېر خاص سیالي کوي
سیالي مونږ وایو کنه په ټولنه کې خپل خپل اړتیا اما ارتونه چې کده کېږي دا ضرورتونه ډېر جدي او خشن وي مونږ ډېر ریال کېږو واقعي کېږو کنه ابتدایي هماغه ضرورتونه چې ورسره ژوندي پاتې کېږو هماغه مونږ مهم کېږي بیا سیالي فقط په دې ده چې ژوندي پاتې شو نه داسې مونږ ډېرو لوړو او مرفهو هغه د ډېرې بسیا کچې ته ورسېږو او ژوند ورسره وکړو دا ټولنیز منزلت هم په همدې رابطه بحث لري لومړني صندوقونه د سپما رواج سره جوړ شول په یو خاصه معنا چې ټولنه په منځ څېړنه په منځ شوې ده په اتلسم کار کې یعنې نولسم پیړۍ کې د نولسم پیړۍ په اول نیمایي کې په فرانسه کې په ټولنه کې مطرح شوی و وروسته البته دا د اقتصاد له نظره کولی شي بله معنا ورکړي دا فقط د ټولنیزو بحثونو له نظره دي دا ډېر محدود سیستم و فقط یوې خاصې طبقې پورې چې هغوی شتمن و سرمایه درلوده د هغوی د راتلونکي اندېښنه خپله درلوده د راتلونکي اندېښنه ټولنیز بحث دی څوک څومره د راتلونکي اندېښنه لري خپله مونږ بېغمه نسل هم لرو لروی کولی شو ویل لرو کولی شو ویل لرو داسې شی نه مسؤول نسل چې خپل راتلونکي پرابطه هېڅ مسؤول نه وي فکر وکړي چې دا څه رقم وشو یوې کچې سره کېږي هغه وختونه کې د اګوستکن په بحثونو کې هغه وخت د مرحلې تې ویلې هغه د ژوند مرحلې تې ویلې په لویه کې تاریخ درې مرحلې تېرې کړي دي هغه د مرحلو منځ کې چې دی دوه ډوله ګزار دی یو ډول ګزار دا دی یو حالت نه بل حالت ته اوښتون دوه ډوله دی یو یې ارګانیک دی ډېر تدریجي داخلي چې کوم مشکل نه پیدا کوي یو حالت نه بل حالت ته اوړو یو ډول بل یې بحراني دی چې هغې کې ارزښتونه ټول له پامه غورځي نور هغه مخکني معیارونه قوانین هنجار اسلوب هغه سبک او سټایل چې لرو هغه ټول نور د اعتباره غورځي هغه مونږ ته نور کار نشي کولای په دغسې وخت کې کولی شي نسل بې پروا واوسي مسؤول ونه اوسي د ټولنې وګړي کولی شي د ټولنې په رابطه د خپل راتلونکي په رابطه فکر ونه رسېږي یا فکر ونه کړي یا دومره واقعي سي چې هماغه هر یو کس د خپلو هماغه لومړنیو همدغه شیبهیي ضرورتونو ته ورسېږي همدغه شیبه چې کوم څه اړتیا لرم دا راته مهم سي نور هېڅ 15 کاله پس لس کاله بعد او څلوېښت کاله وروسته او سل کاله او 15 کاله وروسته افغانستان او دا شیان به نور هېڅ مطرح نه سي د جامعه شناسۍ بحث د اقتصادي او مدیریتي په حوزه کې دا هم دی چې هغه ټولنې چې پرمختګ کوي او اوس بسیا حالت کې دي آسوده دي هغوی د خپل د ډېرې اوږدې تصور وړاندې کولی شي ډېر مثبت هغه ټولنې چې لکه مونږ غوندې اضطراب حالت کې دي د دوی برنامې هم مضطربې دي دوی چې کومې برنامې طرحه کوي حتی سل کلنې برنامې 50 کلنې برنامې د ډېرو ناڅاپه تغییراتو په تهدید او ګواښ کې واقع دي کولی شي ناڅاپه ناڅاپه بدل شي بیا ناڅاپه داسې بدلونونه منځ ته راشي یا ناڅاپه داسې عوامل تشخیص دي چې مونږ نه وو ورسره مخ شوي یا مونږ نه وو پېژندلي هغه عوامل بناء په هغه حالت کې چې نورمال حالت دی هغه کې دا تشخیص متفاوت دی مونږ په دې باندې یو وخت بحث درلود چې آیا د ماشومانو ټولنپوهنه ویلی شو که نه ځینو فکر کوو چې نه ټولنپوهنه همداسې یو بحث دی لکه تاسو لکه انتخابات غوندې چې قاعده لري چې د دې نه ښکته کوي دی یې نشي کولی اما هملته پوښتنه ده ولې اتلس کلنه ښکته رایه نشي ورکولی خو بېرته راځي مثلا معرفت پېژندنې ته مثلا تربیې ته راځي چې دا مثلا تفکیک نشي کولی همدا فرضي غلط دي نن نه منل کېږي څوک وایي تفکیک نشي کولی نن د ماشومانو په رابطه باندې د فلسفې بحث مطرح دی ماشومان عقلانیت لري ځان ته صحیح دي ماشومان خپل ځان ته عقلانیت لري دا خو زمونږ بدبختي ده زمونږ نقص دی چې مونږ دا نظام داسې نه دی جوړ کړی چې د ماشومانو عقلانیت سره برابر وي دا خو زمونږ نقص دی دا خو داسې نه دی مونږ یوازې په لویانو حکومت کوو مګر توقع نه لرو چې مثلا ماشومان ته خدمات وړاندې کړو توقع نه لرو چې د ماشومان ښه ماشومان واوسي د ټولنې مثلا مطلوب واوسي هغه څه چې مونږ غواړو کله چې دا ډول تعامل موجود دی خو هغه هم باید مطرح وي بناء دا په دې بحث کې لږ نه دی خو کړو صحیح دی د پوهېدو وړ ده پوهېږو په باندې که نه دی وایي چې یو وخت مطلق ټولنیز ضرورتونه ټولنیز ارزښتونه ټولنیز وضعیت درک شوی دی ټول په باندې پوه شوي دي ټولنپوهان موجود دي دوی تشخیصوي ټولنه د درې نظره کیفي نه ده کمی شی دی یو کمی پدیده ده او واقعي ده د باندې ده افرادو کې نه ده جوړښتونه دي دا ټول تشخیص شوي دي اندازه شوي دي خط کش شوي دي ملي سانتي متر معلوم دي ټول بنا انده مدیریت کیدلی شي فوق العاده مدیریت کیدلی شي د ټولنې د ارزښتونو ضرورتونو سره برابر مدیریت منځ ته راتللی شي او دا همغه ده چې ټولنپوهان باید د ټولنې مشران اوسي دلته دوه تفسیر موجود دي چې لږ تخصصي وي هغه یو تفسیر دا دی چې اګوست کونت هم لکه کارل مارکس غوندې په داسې یو نظام باندې باور لري چې هغه کې حکومت نور نشته بیا آینده کې خلک دي فقط ټولنه ده فقط خلک علمي کلمه نه ده مخکې ورسره مشکل لرم
ټولنه نه فقط او وګړي دي ټول د ټول د خپل ټولنې په سامانو سره سامان ورکول کې وانډل لري ټول ټول غړي د ټولنې د ماشوم ټول د اول ورځ نه تر مرګه پورې د ټولنې غړي دي او په ټولنه باندې تاثیر لري په ټولنه کې برخه لري هم ضرورتونو لمخې تعامل لري هم د رفقولو لمخې تعامل مثلا تاسو فکر وکړئ یو وخت کې د ټولنې هیڅ ماشومان نه لري دا کامل ټولنې ده نه کیږي نه دغسې تاسو له نظره نشئ غورځولی همدا چې تاسو په ویاړئ چې موږ نوی نسل لرو موږ ماشومان لرو دا ټولنې تعامل دی که نه ټولنیز بحث دی دغه اصلا د ټولنې غړي په پام کې نیولی دي ښه یو داسې حکومت جوړېدلی سي یو ته مثلا سوشیوکراسي وایي سوشیوکراسي ټولنه او د ټولنې په لاس کې د سیاسي تعاملاتو واک او اختیار دا به پام کې لري چې دا د اوسنۍ ټولنې اوسنۍ تاریخ یا د اثباتي مرحلې ابتدا کې نه مطرح کیږي په دغه معنا دا هغې مرحلې پورې مربوط دي چې هر یو وګړی د بل سره په یو خاص ټولنیزه معنا سره برابر دي هر یو هماغونه مسؤلیت اخلي لکه څومره چې ټولنه ورته اړتیا لري او هر یو خپله ټولنه باندې هماغونه پوهېږي لکه څومره چې ټولنه ورته اړتیا لري هر یو خپله ټولنه په مخ وړي دا په هغه ټولنه پورې مربوط دي بل دین محوره دی دا هم په هغه دوو معنا باندې یو هغه دین چې اومانیستي دین دی چې خپله اګوست کونت مطرح کوي له دې نه وروسته وایي چې دین محوره ټولنه دغسې وي لکه زه چې مطرح کوم یو هغه دی چې په مذهبي ایدولوژۍ ولاړې دي چې هغه تیر تاریخ کې دی هغه د نقد وړ دی له نظره ولې په دې خاطر چې د انسانانو احساسات او عواطف کنټرولولی سي هغه ډول حکومتونه هغه ډول سیاست هغه ډول ټولنیز فعالیتونه د ته هم د منلو دي د دین په شتون باندې ټینګار کوي په کراتو کراتو سره دی چې خپله په هغه معنا باندې مذهبي نه دی دیندار نه دی ښه د اقتصادي نظره ټولنه دی هم په شتمن او بېوسې باندې تقسیموي د ټولنې وګړي دوه برخو ویشل کیږي یو هغه طبقه اصطلاح دی نه کاروي د مارکس طبقات ډېر مشهور دي او حتی زه کله خپله شخصا خو زه تنګېږم کله چې دا نړۍ موږ په همدې عینکو ګورو ټول همداسې تقسیم کړي دي چې دا لري دی نه لري هلته چې کیدلی شي داسې نه وي دا یو لیدلوری دی فقط زمونږ په دغه کتابونو باندې د مخکني کتابونو چې لیکل شوي دي په دې باندې ټول همدغه روحیه د مارکس حاکمه ده حتی د مخالفینو په بحثونو کې هغه کسان چې مخالف هم دي د مارکس د روحیې لاندې کتابونه لیکلي دي هغه ټولنه په دوو برخو ویشي طبقې بالا او طبقې پایین لوړه طبقه او ښکته طبقه چې هغه د کارګر اصطلاح لري او د نور اصطلاحات لري دی هغسې نه ویشي دی دې نه مخکې دی مقصد اګوست کونت دغه بحثونه چې مطرح کړي دي که څه هم دوران یو دوران دی د مارکس د بحثونو نه وړاندې دا شیان مطرح کوي خو ډېر جدي نه نیسي دی شتمن خلک چې اقلیت دي د ده له نظره 30% د ټولنې باید شتمن واوسي دي او باید نه دی 30% د ټولنې شتمن دي او 70% بېوسې او ناشتمن او دوی دواړه خپلې ونډې لري په ټولنه کې دا د ذایقې خبره وه کارګر استرانه کوي کارګر استرانه کوي نه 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 لږ پراخه ده معنی ټول هغه کسان چې کارم نشي کولای ولې بې وسې دي کارګران خو فقط د مارکس اصطلاح چې د هغه کسانو پورې راګرځي چې انرژي لري ولې انرژي بل څوک ترې نه هغه کوي د پیسو بدل کې اخلي او دی د ده لپاره فرصتونه خپل نه پرېږدي د ژوندو کې مثلا مارکس داسې وایي د هغه بحث ډېر متفاوت دی او ډېر تر دې جالب دی هغه وایي چې یو څوک شتمن دی د هغه پیسې کار کوي د ډوډۍ خوري او زیاتېږي پیسې یو څوک چې نه لري بدن یې کار کوي تر څو ډوډۍ وخوري بېرته یعنی خپل بدن مصرفوي بېرته بدن روغوي بدن مصرفوي بدن روغوي زما برداشت نه داسې دی او د دې نهایت چی کیږي د نهایت له منځه ځي او خوشحاله دي چې زما بدن ډېر صحتمند بدن دی ځکه تعامل یې ډېر ښه کړی وي که نه کار یې کړی وي که نه فزیکي کار کوي معمولا د کارګر معنی هلته هغه ده ولدلته د ټولنې د اکثریت شامل نه پکې پرته له دې چې کار وکړي که ونه کړي په هغه ارتباط سره پرته له دې چې د ارزښتونو نه د فزیک نه یو خاصه طبقه استفاده وکړي پرته له دې هلته خو همدا مطرح دی اصلي معیار همدا دی چې د کارګرانو د وجود نه د توانمندۍ نه او پورتنۍ طبقه استفاده کوي بالکل استفاده کوي بېوسي هغې سره فرق لري او بېوسي فرق کوي بېوسي هغه کسان دي چې له اقتصادي نظره خپل د ژوند د تأمین او د معیشت راتلونکي اندېښنه لري او حال نه ده ورته هغه کسان نور چې دي لوړه طبقه هغه دي چې د راتلونکي اندېښنه ورسره نشته ده په اقتصادي لحاظ خوندیتوب په ژوند کې دوی موجود دی او تأمین شوی تضمین شوی دی مارکس په دې خاطر چې اګوست کونت په دې خاطر چې اثباتګرا دی یعنی پوزیټیویست دی دې فکر کوي چې ټول انسانان په ټولو اړتیاو کې باید تضمین شي راتلونکي تصویر باید د ټولنې داسې وي چې ټول انسانان په ټولنه کې خپل باید تأمین او تضمین شي
او درتلونکو پرامته باندې خپل اندښنه ونه لري. هر یو کس باید هغه جوړښت کې واقع شي چې ممکنه وده وکړي، ممکنه وده چې دی کولی شي وکړي، پرته دې چې ورته خنډ واقع وي. فقر خو دلته اوس په هغه معنی باندې یو خنډ دی چې څوک وده نشي ورسره کولی. صحیح ده؟ ښه، دا هم منل کېږي. مثلا خصوصي مالکیت د ځینو نورو اقتصادي بحثونو تیوریاو یوه برخه ده، دا هم د اګوستن په نظریه کې منل شوی ده. هر څوک کولی شي خصوصي مالکیت ولري په دې ځمکه کې، په دې نړۍ کې چې د ټولو پورې مربوطې ده، یوه برخه خپل د پورې مربوطې ده، دا خصوصي مالکیت دی. مګر شرط یې دا دی چې په دې کې ټولنه متضرره نه شي. دلته ټولنه لومړیتوب لري که نه؟ ټولنه متضرره نه شي، یا داسې برداشت په هغه ټولنه حاکم نه وي چې دای چې دی چې لري د ټولنې نه لري، د ټولنې له برخې یې اخیستې ده، هلته یې کمه کړې ده، دلته خپل ځان ته زیاته کړې ده. که دا رقم وي بیا دا مالکیت نه دی منل شوی. د پرمختګ لحظه‌ای ارزونه کېدلی شي، حال دا چې موږ په ځینو کیفي بحثونو کې دا شی نه لرو. ځینو نظریاتو کې تاسو نشئ کولی ووایئ چې ټولنه هره لحظه آیا پرمختګ کوي که نه. هره لحظه، هر دقیقه موږ چې د پرمختګ بحث مطرح کوو، په لویه معنا باندې د لسیزو بحث مطرح کوو، د کلونو بحث مطرح کوو، او خاص خاص شخصونه هم په نظر کې دي. اقتصاد برخه کې مثلا د توسعې بحث دی. د دې له نظره دا که تاسو ډېر دقیق کوئ، په دې خاطر چې دی کمی فکر کوي، کمی نه کیفي، متوجه کېږئ کمی ته؟ د حساب وړ، د سنجونې وړ، دقیق، ډېر دقیق، او یعنې خطکش د ده په رابطه باندې ډېر صدق کوي. خطکشي کېدل د ټول شیان د اندازې وړ دي. د له نظره د نړۍ هغه موږ چې ورسره سر و کار لرو، اثباتي مرحله چې ورسره سر و کار لري، هغه ټول څیزونه د اندازې وړ دي، ټول دقیق سنجول کېدلی شي. بناً راتلونکي ټول راتلونکي د بېلابېلو نظامونو په محور کې کولی شي داسې طرحه شي چې تاسو د پرمختګ دقیق اندازه هم وشئ کولی. ووایئ چې کوم وګړي په ټولنه کې کوم وخت کې کوم ډول څومره وده کړې او پرمختګ یې کړی دی، د دې اندازې ټولو لپاره معلومې وي او ممکنې وي چې په باندې بحث وشي. تاسو ووایئ چې د شخصي ژوند باندې نظم حاکم د یو نظم خاص تعریف لري دی او نظم باندې خاص باور لري دی. درې اصله خپل دین لپاره تعریفوي، انسانیت دین لپاره. یو نظم دی، یو نظم، یو مینه ده، یو نظم دی، یو بلم دی. څه شی ویلې مو؟ بله، هغه څه چې په اقتصادي پرمختګ کې او په ټولنیز اقتصادي خوندیتوب کې مهم دی او باید پرې باندې حاکم وي، دله نظره نظم دی. دا نظم په وړه کچه په افرادو کې، په منځنۍ کچه په واحدونو کې، په بنسټونو کې، او په لویه کچه په ټولنه باندې باید حاکم وي. د اګوستن په نظر کې تاسو کولی شئ ووایئ هغه ټولنه چې نظم پرې باندې نه دی حاکم، پرمختګ نشي کولی. علمي بحث بیا لږ متفاوت پکې شته. تاسو نظم څه ته وایئ بیا؟ دا د اتلسمې پېړۍ، د نولسمې پېړۍ هغه دی که نه، تفسیر دی د واقعیتونو او د اګوستن نظر دی د فرانسې ټولنې نه په تاثیر سره. کیدلی شي داسې ووایو د نن ورځې د جامعه شناسۍ له مخې کولی شو ووایو چې د ټولو ټولنو په سر باندې نظم حاکم دی. آشوب بوی سیاست کې یو نظریه ده، بله دی؟ آشوب لستم دی، پوهېږئ پرې؟ آشوب یعنی دا چې هغه د ستاسو له نظره چې یو تعداد کسان په سیاسي فعالیتونو کې ستاسو د قانونو له نظره، قوانینو له نظره زیاتی کوي، غیر قانوني عمل کوي، حال دا چې هغه خپله د هغې لپاره قانون لري. یو بل اصطلاح کې ووایم، ستاسو د نظم نه متفاوت یو بل نظم موجود دی، ستاسو له نظمه ورهاخوا ته بل نظم موجود دی. هغوی شرط نه دی چې تاسو په نظم کې رفتار درسره وکړي. هغه نور چې خپل په نظم کې رفتار کوي، تاسو ورته آشوبګران وایئ. سیاست کې داسې وایي. یا مثلا اروپا نظم چې تاسو په نظر کې ونیسئ، شرق بې نظمه ده، ځکه چې هغې نظمونو سره برابر نظم نه لري. حال دا چې کولی شي هره ټولنه خپل نظم ولري که نه. همدا شي اذهانو ته راتلی شي، ذهن ته. زموږ افغانانو منطق کاملا بېل منطق دی. زه په جغرافیایي منطق هم باور لرم، مجبور سوی یم، مجبور سوی یم باور وکړم چې جغرافیا خپل منطق لري. جغرافیا کې چې خلک روزل کېږي، یو ځانګړی منطق پیدا کوي او دا شته. هر فرد هم یو نظم لري ځان ته. اګوست کونت چې د کوم نظم پلویتوب کوي، دا د ټولنې نه راخیستل سوی نظم ده او د ژوند د هغه مرحلو ته په پام کې مطرح سوی نظم ده. اثباتي او عیني واقعیتونو ته په پام سره مطرح سوی نظم ده. یعنی په دغه نظم کې چې اګوست کونت مطرح کوي، باید څه موجود وي؟ تاسو د ژوند مرحله موجود دی چې کوم ځای کې یئ او پوه شئ چې کومه خواته ځئ.
او بل دا چې مثلا تاسو عینی برخورد کوئ د قضایا سره، واقعي برخورد کوئ او کمی برخورد کوئ، هر شی هر څه باندې علم حاکم کوي، محاسبه وکړئ، وسنجوئ، ترې خو ووځئ، ګټه واخلئ. ترنه دغه ډول نظم دی د اګوست کنت په نظر کې. په هر حال موږ هر یو هم شخصي نظم لرو، که نور سره نه جوړیږو هغه په دې نه ده چې موږ یا نه پوهیږو. زه دا نه منم چې افغانستان خلک بېسواده دي، بېسوادۍ له کبله مثلا دوی نشي کولی نړیوال تعامل وکړي. نظم یې بدل دی، زموږ نظم نه مني. زما هغه دا دی، زما برداشت دا دی، زموږ نظم بل دی، نه موږ پرېږدي چې خپل نظم تشخیص کړو، نه پوهیږو پرې مشکل سره مخ یو، نه دوی زموږ نظم پېژني، نه یې راسره په رسمیت مني. همدغه داسې مشکل سره مخ کېږو، که نه زموږ تاریخ کې زموږ نظم موجود دی. ښه، زه خپلې خبرې راټولوم. په داسې یو ټولنه کې د مدیریت نه ورهاخوا، مثلا دولت او سیاستو د شیانو را دې خوا چې بیمه موجوده وي، څومره کیدلی شي چې داسې یو مفکورات موجوده وي چې د ټولنې ټول خطرات پام کې ونیول سي او ټولنیز خوندیتوب سره منځ کې راشي؟ موږ څومره د ټولنې ټول خطرات تشخیصولی سو؟ دا په دې پورې اړه لري چې موږ څومره ټولنیز یو، موږ څومره خپل په نظم پوهېدلی یو، موږ څومره د دې ټولنې غړیتوب درلودلی دی، موږ څومره خپله ټولنه درک کړې ده د اګوست کنت د نظریاتو په رڼا کې. هغه موږ که درک کړي وي، موږ پوهېږو چې دې ټولنې ته کوم ډول خطرونه یا ګواښونه د دې په خاطر موجود دي چې زموږ راتلونکی اقتصادي او ټولنیز خوندیتوب تهدید کړي. دا کولی شو هلته مطرح کړو. که موږ دا ټولنه ښه درک کړي وي، ګواښونه یې ښه هم درک کولی شو، تر څو دې ته برابر هر یو کس د ټولنې په جوړښت کې برخه واخلي او ټولنیز خوندیتوب ایجاد کړو. یو ډول ټولنیز خوندیتوب د ټولنې نه د خلکو نه پاس خاطر راځي، یو ډول سیاسي دی چې د پاس نه کده خاطر راځي. دولت جوړوي، هغه اختیاري هم دی، بعضې کسان پکې برخه اخلي، بعضې نه اخلي، پکې بعضې کولی شي واخلي، بعضې نه شي کولی واخلي، بعضې پرې نه پوهېږي، بعضې باندې باور نه لري. هغه خو هغه دي که نه داسې دي، او هغه جوړ شوي اصلا بزنس دی، تجارت دی، بیمه خو تجارت ده که نه؟ خو یو هغه ده، یو شرکتونه دي، خو ګټې کوي، په دې خاطر جوړ شوي دي. په دې نه جوړ شوي چې واقعا د ټولنې یو وګړی راتلونکی ورته تضمین شي، او حتی هغوی کولی شي د هغه د ټولنیز اړخه مدیریتي بحث، هغوی کولی شي زموږ د ټولنې راتلونکي ګواښونه او تهدیدونه مدیریت کړي، کچه ورته وټاکي، کم زیاتې کړي، په دې خاطر چې خپله ګټه وکړي. او دا خطرناک دي، په دې خاطر باندې دا ټولنې پورې ډېر راګرځي په دغه بحث کې. که وغواړو چې یو اقتصادي ښه وده وکړو، هر یو کس د ټولنې درک سره برابر د ټولنې نظم په ځان باندې راولو، او د خپل د ټولنې د راتلونکي لپاره ټولنیز او اقتصادي خوندیتوب منځ راوړو. د کپیټالیستي بحثونو سره تفاوت په دې کې چې یوازې تاسو شخصي او خپل ځان لپاره ټولنیز خوندیتوب منځ ته نه شي راوړی. د ده بحث دا و چې فرد هماغه دی چې ډېر ټولنیز وي. فرد هغه نه دی چې ډېر فردي وي، یوازې ځان ته وي. یعنی تاسو چې هره طرحه جوړوئ، هر یو فعالیت کوئ، د ټولنې په رابطه یې کوئ، د ټولنې په نظم یې کوئ، بناً هغه نظم چې تاسو تشخیصوئ او حاکموئ یا یې تطبیقوئ یا ورته رسېږئ چې تاسو ته ګټه وکړي، هغه باید د ټولنې ضرورتونو ته او د ټولنې راتلونکي ته په دغه سوشیال معنا باندې چې اګوست کنت وایي هغه ورکړي. ښه، آخري هغه مې دا دی چې زموږ د ټولنې ډلې داسې ویشل شوي دي. مثلا دلته چې دي د مرستو مسله یا د تضمین مسله، ټولنیز تضمین یا ټولنیز خوندیتوب، دغسې ډلو پورې مربوط کېږي. دا ډلبندۍ دي که نه؟ په هره ټولنه کې خپلې ډلبندۍ دي. پرمختللې ټولنې او د هغه نظریاتو په رڼا کې، جمع شناسانه بحثونو په رڼا کې، جمع شناسي نن اقتصادي جمع شناسي دا شاهدي ورکوي چې ځینې ټولنه شته داسې خپل ټول غړي پام کې نیولي دي د ټولنیز خوندیتوب لپاره. ټول غړي پام کې نیولي دي، هغه که ولسمشر وي که تر ټولو ښکته فرد وي د ټولنې، دا ټول پام کې نیول شوي دي. اما دغسې ټولنو کې چې اضطراب ډېر دی، دا ډول ویشه ده. موږ مثلا معلولین او معیوبین او مثلا د شهدا او کورنیو یتیمان او کونډې او دغه کسان لرو، دغه ډلبندۍ دي چې فکر کوو دوی ټولنیز خوندیتوب ته اړتیا لري په یوه کچه. حال دا چې موږ ټول د ټولنیزو ګواښونو سره مخ یو. په معاصره دنیا کې دا خوندیتوب هر یو کس پورې باید وګرځي. تاسو دلته وګورئ، د بل هغه کې چې ما اوس مې ذهن ته راغلل، ډېرې نورې ډلې موږ لرو چې هغه د حلقې پات دي. معاصرین حق لري چې باید تضمین وي. څه دي؟ پلرونه او میندې، په دې خاطر چې پلرونه او میندې دي د ټولنې، هغوی حق لري چې باید تضمین وي. مدیران په دې خاطر چې مدیران دي، هغوی باید خوندي وي. د ټولنې هره ډله تاسو کولی شي په دې خاطر چې د همدغه ټولنې همدغه ډله ده او د ټولنې نظم ته انتقالي ځان سره، حق لري چې خوندي واوسي او د خوندیتوب سلسله او نظام ورته منځ ته راسي.
آخري قسمت دا ده ک یو ټولنه په خپل سر د زنانو څخه خبره ک او منو چې مونږ د فلسفي او اثباتي مرحله په منځ کې یو د اګوست کنت نظریې له مخې مونږ د ارزښتونو د بحران په حالت کې یو بیا د ارزښتونو د بحران په حالت کې هر څوک مکلف شي چې خپل راتلونکي لپاره خوندیتوب او تضمین منځته راوړي دا د اخلاقیاتو د اخلاقي نظام یا د هغه نورو شته ارزښتونو معامله باندې تمامېږي هغه مونږ له لاسه ورکوو یعنی بیه چې ورته پرداخت کوو هغه ډېره زیاته ده تر دې چې هغه شی لاسته راوړو هغه څه چې لاسته راوړو هغه مضطرب دي ډېره مننه زما خبرې خلاصې دي تاسو کولی سئ پوښتنې او بحث خپل مطرح کوي او وقفه مو ونه کړه په دې خاطر چې نسې پرله پسې خلاص